څوک بدل را شي خان د ملک سوالا څوک بدی نه ان شاء الله څوک اس مری بدل را شي پکې بدی نه یي خوف دی خیر نشته نیغه بدی پکې نه نیغه یي همه جو غټه ځا پاور در کیشته جو غټه ځا پدی نو نه کی دی پاور شته کنه اټ نو نه ونی سزا نه داسې پاور دی څوک بدل را شي خا شي خا و غټه یو پښتون براشي یو پښتون ځوان براشي مړی شیخا په نونه کې دی پاور شته نونه دی سور دور ده شیخا شیخا دور ده شیخا دور ده تلری کنه چې لګنی لری لری ها شیخا ته دا نه خزه خو جاله شیخا لګنی زیو ته ما نه دی زیو ملنګ جان ویلکم دی زه درته ناشته ما کنه شاینا ویرا شیخا دې سنه سم دا خدا شیخا شیخه ته سنت کنه نه سنت یې شیخه ته سنت کنه سنت درته وایم مې ډیر لري کنه نو بس ته ماته د ایډریس راولېګا زه بس تا خوښ شم ته ماته پته راولېګا پته پته راولېګا پته چې سم نه دی مې خو دې درکې شیخه بللا غټ مې درکې کې خو نو درو دې دې نه چې راکې کې دې کنه دا ته ځم نه چې راکې کې دې بس یو پنیشمنت یو پنیشمنت نه غواړم یار یو پنیشمنت په شری کړه په کې فوکې دوا سو کسان سو یار دوا سو کسان سي ډبل ټیپ په کې ټول یار تر اوږي دو تر اوږي شابه پای ګر ډبل ټیپ له سره کې کنه یار ګر سم سکور سره شانت ده سم سکور شانت ده ګایز سکور شانت ده دوا سو کسان ګر سکور مخ کې دوا سو ملګر سکور مخ کې سکور مخ کې ګایز دوا سو کسان ټول ډبل ټیپ دوه سو کسان ډبل ټیپ سکور مخکې فورم ډیر چاته دي قسم دې په سر باندې مې دا شو دي جنې دي خبرو سره دا باندې په دې کې دي نو خبرې نه کوي دا به په ځله خبرې نه کوي خپل دا نه نه خلکو ته نه کوي خپل دا نه نه دي دوه سو کسان سي نرګرو دوه سو دوه سو کسان ډبل ټیپ دې ته پته ولګي ځوانان سي ځوانان دا اے ته تا به زه په بوکا کوم په نوملي پنیشمنت کې به په بوکا کې نوشه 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 په بوکو شته ته په بوکو شه ورو تا بارو کا اوراج